خرس پکی موٹر سائیکل میں تک سر دس چرگان پہ خرسومہ ڈیر ارزان ور کوما موٹر سائیکل میں تک سر دس چرگان پہ خرسومہ ڈیر ارزان ور کوما اتیا روپے دانا دا یو نیم سر کے جوڑا دا دا غریب پکی پیدا دا دا غریب پکی پیدا دا د کست کل کل پتا وان خرسومہ چرگان ز خرسومہ ارزان ارزان چرگان دی راغلی د مردان دی پنجره کې بندي باندي پنجره کې بندي باندي یو کس وته پکار دی چې غلام آزاد وم او چرگان ز خرسومه موټر سائیکل می تک سر د ز چرگان په خرسومه ډیر ارزان ورکوم ام دل ته زب خکوما ام دل ته سپا کوما ام دل ته ٹوٹی کوما ام دل ته ٹوٹی کوما چکل دا تیاش بے شاپر کے اچھا اما او چرگان ز خرس اما موٹر سائیکل میں تک سر دے ز چرگان پہ خرس اما ڈیرا رزانی ورک اما تھینک یو زبردست